دنه در خند نمی پریخود سامان در آفیس. ماشاءالله درگاه بس نون نزن Minha de Mardânio. Da cor que eles sempre quem bravo tu. Tá porque era uma malaga. Ai, chefe, che, era que dá. Já nada rande. Pode ir a khayakh nahi ga ice cream khuda. Garmiya khan ji sir. Tab me garmiya baran ne hoy. Я сейчас открою. Дуру говорит, ну что я сигнал? А вас банчу. Да. Это шоу машину рарован, да? Шоу машину. خبره دروغ پیجنی نو دروغ ستاوی کنم
انساب ډیر خشه ده کنه په کمبل کې چې انساب کې کوپر ولې نه او چې انساب هلته خدای پاکار سکی باران هم وره رزق هم ډیری زمونږ عدالتونو ته وګوره دونه کیسونه پینډینګ پراته دي او ډیر شی هلکه خو پیسې نه ولوکوئ چې خبره ختمېږي د دروغو ګوایانو د دروغو قیسې ځکه خو هلته باران نشته کنه باران نور لا نور څه په کې رانه شي داسې ویې ما چې په نیتونو باندې پیسې الله دې رحم وکړي که شکر درو لکه میرا شا راشو آئی سیدی منگی سکا ہوئی چرګوړی مو ځان کور ته رارسېدی ځناور راځي کور ته ځان رارسی نو بدی ادم له پکار دی چې دی کور راځي موږ هم کور ته روان یو کنه هغه پر مولې زموږ عمل دی که نه دی کر بی د بنی ادم نشته که نه دلته کې دغه چې ته ګاډی راغی نن هفتې ورځ دی بس هفتې نو که ده دغه ورځې خو دلته په څوک پیدل نه ګرځي هلته خو هسې په روډ کې را روان یو پخوا به په روډونو کې ولاړو که نه دا ګجران ګجران میخه دی لنگه ده کنه پس سره که به باس شورو از اکثر با گرده و سروشن که دایتا بیوڑو نی بلا با پس سره که برا برا والا که جرگو زی خوش تا دیره ای چا تا بیتا کی دمو کنه دو پس سره که جرگی اگه نه بلده ها دک ده مصرفیت تا غزه و نو بزر نو بزگار دیگه نه سر بی ایش ورا دلته د زندې آباد مرده آباد لپاره چا سره ټایم نشته ټول خلک په کار دی چې هلته هم روزګار وی نو د خلکو به دا پالتو کیسې نه کولې که نه دا پالټي بازیان دي روزګار
ليله تراور سيدو على جاي جنا روجا خبری که ایده به خزینه ری حالا که رازه کنه خواه خواه سیده ده اولو مرگر تسلام علیکم